زما د دې موبایل مورۍ تیزه ده بند شو کلاو دی داسې شل دی مورۍ کلاو ده کلاو دی که بند دی ښه نو خبره مې تاسو ته کوله چې د نحریر څه معنا ده وایه او دویمه څه شوه او بیا وی دې ته د نحریر ولې وایي بلیغ فی العلم ته چې په هغې کې حد ته رسېدلی وایي کانه ینحر الشیء علما وعملا لکه څنګه چې هغه نحر کوي که نه هغه شی بلکل په قابو کې شي که نه حلالي کي که نه پوه شئ پرې نو علما وعملا اورې او بیا یې واجبه خبره کوي ويقال نحرت کتابا کذا علما ای علمته حق العلم دا نحرت په معنا ده نحرت کتابا کذا علما نحرت کتابا کذا دا کتاب علما د جهاد د علم نه نحرت ټکی راغی نو څه معنا ده یعنی علمته حق العلم څه یعنی چې څنګه د علم حق د هغې که نه داسې مې زده کړو نحر په معنا د چا فهم الشی اورې او بیا لیکل کذا فی الجاربردي د جاربردي ډېر لوی مولا و دا په چا باندې حاشیه ده په شرحه ده په شافیه باندې خو پخوا به خلکو شافیه به وي جاربردي به ورسره وي شافیه چې څوک ونه وي که نه سر نه به ورته مولا منه اورې ها بهرحال دا لګیا دی پاسې ډېر کړلی بهرحال دومره کافي ده عامله الله نو ګوره کمال یې کوي شارح واغستو بیا یې د هغه عزت وکړو اکرام یې وکړو په نحریر سره دعا ورته هم کوي څه ورته کوي عامله الله بلطفه الخطیر خدای پاک دې د ده سره معامله وکړي په لطف فل سره دلته لطف نه دی لطف دی ښه پوه شئ پرې نو لطف په خپل څه کوم دی مهربانۍ سره او کومه الخطیر چې څه ده لویه ده او په دې عامله باندې دی خبره کله عامله عامله خو باب مفعله نه خدای دې د سره معامله وکړي نو ته خو عمل کړی و که نه خدای پاک دې د سره معامله وکړي نو دلته کې دا فعل من الجانبین څنګه دی نو د دې تاسو به جواب وکړئ اورې یعنی خدای دله جزا ورکړي د عمل د دا ترجمه ده پوه شئ پې او بیا وایي المعامله ها هنا من العمل اختارها للتعدیه دا ګورې دا په معنا د چا شو عامله یعنی خدای پاک دی عامله که نه دلته صرف په معنا د مجرد معنا باندې دی پوه شئ که نه شئ پې او نو جزاء العمل ته عمل وي اوس ته کې یو بل خبره ده چې انسان خو عمل کړی و که نه دا معامله خو دوانو شو که نه یو فعل د بنده د طرفه دی یو فعل د چا طرفه دی د بنده طرفه خو عمل شته خو دې بل طرف ته چې دا بدله ورکوي دې ته عمل وي نو دا د شوخه پوهېږې پې که نه اورې ځان په خبره باندې پوه کړه سمي جزاء العمل عملا بطریق المشاکله څه هغه جزا د عمل ته هم عمل وي ځکه چې د انسان خو عمل وکړو نو جزا او خدای پاک ولا جزا د عمل ورکړه نو دې جزا ته ځکه دا خو فعل من الجانبین دی که نه یو طرف نه خو فعل د عمل شته د بنده نو د الله طرف نه کوم عمل دی څه ده جزا ده نو دې جزا ته عمل ولې وي ځکه دلته معامله خو د عمل به من الجانبین که نه نو د الله طرف نه خو عمل نشته خو جزا ده وایي دې جزا ته هم عمل وي د وجې د مشاکلت نه د وجې د چا نه د مشاکلت د وجې نه پوه شئ که نه شئ په خبره ځان بیا پسې لاړ شه وایي دا کار چې وکړو قال الشارح د قال الشارح مقوله څه کومه وه ده هغه الحمدلله الحمدلله دا کرخه چې ده دقه قال الحمدلله دی ویلي دي اوس یو خبره کوي خو دی ویلي دي بعد ما تیمن بالتسمیته دی ویلي دي نو په اول کې ویلي دي یعنی د بسم الله نه مخکې ویلي دي نو د دې نه مخکې یو شی نشته وایي نه بعد ما تیمنه وروسته د هغې نه چې تبرک حاصل کو تیمنه څه بالتسمیته په څه سره په بسم الله سره تبرک حاصل کو بیا یې څه کو بیا هغې نه پس الحمدلله ووایي اوس خلاص شو دا ټول ټکي زده کړي وی الحمدلله نو دا الحمدلله مقوله شوه د چا د قاله الشارح څوک شو قائل شو
او مسکی هم عامل الله بالفضل دا جمله معترضه شوه دا څه شوه او دا قال بعد دا بعد ظرف شو د دا قال چې قال دا فعل د قال چې کړل نو دای کله کړل بعد ما نو دا د قال د پاره دا بعدو د قال بعد ما دا د قال پر څه شو ظرف شو نو ترکیب وکړه کنه او دا بالتسمیه متعلق شو بچا پورې په تیمم پورې او تیمم څه ته وایي بمعنى التبرک تیمم په معنی چا شو او ها پسې لاړ شي بس د ډېرې خبرې دي څه به کوو څه به پرېږدو اقول فی تعقیب التسمیه بس دومره ته یم جي اوس راشه مدعا ونیسه دا الحمدلله د بسم الله نه رستو راوړه رستو ولې راوړه رستو څه رستو ولې راوړه اوس تاسو به دلیل ته ګورئ ښه یعنی اول یې هغه راوړه په هغې پسې دا راوړه یا ساده د تعقیب په لفظ کې چې دغې په سیله کې چې با راشي نو دغه مدخول د باب وروسته وي او دا تعقیب چې چاته مضاف وي هغه به مخکې وي څنګه به ها د دې ترجمه اقول فی تعقیب بالتسمیه په رستو کولو د بسم الله کې ځکه تاسو ته وایم په رستو کولو د بسم الله کې نه دا رستو بالتحمید دا با چې بچا داخل شي دقه به رستو وي په رستو کولو د تحمید کې د چا نه رستو کول د بسم الله نه د تسمیه نه رستو راوړو د تسمیه نه بالتحمید تحمید لرا ترجمه به شي کې څه ها د تسمیه نه رستو تحمید لرا راوړل یعنی تحمید رستو کو بسم الله سکا اقول زویما په تعقیب د تحمید تسمیه نه اقتداء دا اقتداء دغه ما دا ګوره دا اقتداء دا مبتدا مؤخر ده او دا فی تعقیب التسمیه ده څه ده اوري پوه شئ کنه شپې او ټول جمله بیا مقوله شو د چا د اقول ترکیب کوه څنګه به ها پوه شئ فی تعقیب التسمیه بالتحمید اقتداء دا څه شو نو هغه خبره مقدم شو دا څه شو مبتدا مؤخر شو ما تاسو ته اقو درې وجې وایي یو اقتدا ده باسلوب الكتاب المجید اسلوب ټکی ولې زیات کو یعنی چې دا اسلوب دا کومه چې وضع ده دا کوم مرتب موجود چې دی د هغې ځکه چې په اصل چې لاړ شي تنزیل ته لاړ شي نو هغه کې څوک مخکې و هلته پس به بسم الله پسې الحمدلله وه هغه کوم یو دی نو اقرا بسم الله پسې اقرا دی نو کوم دی الحمدلله نو باسلوب الكتاب المجید اسلوب د چا پوه شئ کنه شی په وعمل بما شاء دا عمل په دې اقتداءونه عطف شو عمل د پاره معنی ځان به همیشه جمهور سره اوسه همیشه چې څوک ځان لذي کنه خرابېږي چا سره اوسه جمهور سره اوسه نو جمهور امت څنګه وي پس د بسم الله نه بس د عمل کو بما فاغ زمن الشاع بل وقع عليه الاجماع بل وقع څنګه چې اچھا داسې کار نه کړي بسم الله وي پس الحمدلله وي لکه بدی چې اجماع د امت راغلي درېم وجه دا امتثال بحديثه او بل امتثال له منل د چا دا دوانو د حدیثینو د چا د ابتدا بس ته مزدر دې ته بوس نه نوځو دا به وایو که خیر دا درجه ګران دی دغه به اسمانون ته خيجو کله برا کوزي کله په اسمان کې لګي سار شو لګ به سار شو برا کوزي چکر به ولګول ته شي واشه تاسو ته بزوه مې چې دا سدي اوري کله به لګي سار